پردي خو ګوره دا ایموشنل انټيليجنس سي دا تاسو سره څه خبره ستاپ اویرنس کی او ستاپ اکشنز کی ستاپ کار کولو کی او ستاپ شعور کی فرق راوړي که ستا جذبات ستا په کنټرول کې نه وي او ته د خپلو جذباتو نه مجبوره کارونه کوې د جذباتو نه مجبور شوې او د هغې په بنیاد باندې فیصلې او کارونه کوې عقل دې کار پرېږدي نو نه به ته د خپل ځان نه خبرې سلف اویرنس بلکې نه چې زه څوک یم د څه مقصد دپاره راغلی یم کم کار مالې کول په کار دي کم راغلی نه دي کول په کار هغه ماده به تا کې نه وي او د هغې د وجې نه به ته په خپل ځان کار هم نه شي کولی سلف مینجمنت به ستا ګډوډي ځکه چې ته د خپلو جذباتو خبر منې ستا جذبات څه وي ته هغې طرف ته ځي او دا جذبات هغه بېلګام ګوړه دی دومره طاقتور دی چې دا ستا عقل بیا کار ته نه پرېږدي دا ستا د آی کیو استعمال ته تا نه پرېږدي بیا به تم د دې استعمال کوې د جذباتو چې جذبات کوم طرف ته ځي هغې طرف ته ځه نو جذبات فیصلې نه شي کولی جذباتو کې عقل نشته عقل په دې ځای کې الله تعالی کښودی نو نه به ته د خپل ځان نه خبرې سلف اویرنس به ستا نه وي نه به ستا سلف مینجمنټ وي په خپل ځان باندې به ته کار نه شي کولی خپل روټین به نه شي سر کولی خپل ټایم ټیبل پلان د ژوند منصوبه د ژوند نه بعد کېدو والی څه دي په هغې باندې کار کول دا به ستا نه صحیح نه کېږي او دغه شان دي کې بس تا سوشل اویرنس او سوشل مینجمنت هم نه مطلب ستا چا سره تعلق دی څنګه ته چا بار کې سوچ کې هغه بس تا ټول ګډوډي کې ته د خپل جذباتو نه مجبور کې چې لکه مثال درکړم کوم مخامخ کا ستا خبره کې نو ته ته نه ګورې چې دا کس ټیک خبره کې کنه ته به الټه دې ته ګورې چې دا کس سوک دی زما جذباتو سره لګي کنه لګي که زما جذبات د دې نه نفرت کوي نو کدي ټیک خبره کې زه به ولسه تعویل جوړوم چې دی غلط دی او خلکو ته به چې ما وره او کنه د زما د طرف والا دی زما جذبات د سره محبت کوي نو کدی ولټ سي خبره مو کې څه تعویل جوړ کوم جوړ راځي د وژن وکړه د محترم خبره ټیک وکړه دقه علی رضی الله تعالی عنہ چې مخامخ کس ته وګوره چې کس څوک دی خبره ته وګوره چې خبره ټیک کوي کنه دایم تعالی ایموشنل انټيليجنس تر کو چې کنفیوزډ بیا نه چې په ژوند کې ټیک کارونه کولای شي او چې دا قوم په دقیقه طریقه باندې روان شي نو قوم ته اله جوړیږي دا سوشل اویرنس ختمې چې کله سړی د جذباتو نه مجبور شي او فیصلې کول شروع کړي نو په هغه کې د ریلیشنشپ مینجمنټ هم راځي ستا چا سره څنګه تعلق جوړیږي هغه به ټیک نه د څنګه سړي سره جوړی څنګه سړي سره جوړول په کار دي په کار هغه د جذباتو په بنیاد فیصلې کوي تل ما مثال درکړو نو دغه شان کې به د الټه سیده فیصلې ستا راوځي نو جذبات کنټرول کول او بیا د عقل نه کار اغستل نو ستا ژوند به صحیح تانه ګیر ته پرخه لیک دی دا ګلوم جون سی کی او قوم بم ټکی دلته کې تاسو یو نظر وګورئ کړه دی ایگزامپل کې نو عمدا خلکو دا فیصله د جذباتو نه وکړه یو طرف ته په دې کې ښکاری دا چې کوم خپل کرکټ ټیم دی چې دا مونږ یو دا مونږ په دغه ځای کې لوبي کو دا دی ګټه زمونږ ګټه ده دی به لا زمونږ به لاته ځان اوسه ایموشنلی اٹیچ کو ها اٹیچ شو ټیک دا اوس ظاهر خبره ده دی ملت نه ایموشنل اٹیچمنټ پیدا کیږي اوس یو بیره نو سخه په یار د امریکای نه مې چوبېدو مولا دا فکس دی دا به کې داتل شوی دی دا وګوره اقا ګان دي بس یدی کیږي نو سو کی خپل زړه د لاس ور کوي چې به لا تنه برداشت کیږي او خپه دي ځکه چې دلته کې دی خپل ځان د قټي خپل ځان ګڼلو پاکستان خپل ځان ګڼلو دغه پاکستان چې اچیومنت کړو کنه نو هغه خپل ځان نه ګڼلو خبره هغه د دوی جذباتو د جذباتو نه دوی ته څه کاری دا چې د کوم ادارو نه زمونږ نفرت ده د کوم پولیټیشنز نه زمونږ نفرت ده دا کار هغه کړی ده لہذا که خکار هم د مونږ ته بد وایو حالان کې د مختلفو ځایونو نه بدی ته پته لګیدلی بلکې ما بار حاویلې دي چې دی اچیومنت کې دا پولیټیشنز یا دا ادارې یا ارسوک لګیا دي دروغ وي دروغ دا دوی اچیومنت نه دي دوی دا پولیټیشنز دا سیاست دان نه دي دوی صرف کریډیټ دي دوی د پولیس پرخت نه سي چې پلکو کې د پښان ته کې سي اچیومنت پوښي نو دوی ته خپل ځان یادې چې دا ما وکړو زما په دوري حکومت کې وشو کریډیټ په ماته سي لہذا نو مې په تاریخ کې وایي جوړ پلان کې پولیټیشن دا کار کړو بار ها ما په خپل لیکچر کې وایي چې دا د آی سی ټی سټوډنټس او عام یو سټوډنټانو هغه کړو دا د هغه پروجیکټو بغیر د دینه چې حکومت ته فاندینګ کړو موږ له پکارو چې دینم شاباش شه ورکړو چې دین به اپریشیټ کړو چې موږ د قشن په دې لار باندې روان شي د ساينس او د ټیکنالوژي په ترقی کې کارو کې ملک مخ په ترقی باندې بوزي او سلوټ د تزګه کو چې تاسو ته دا پالیټیشنز فاندینګ هم نکړي او کریډیټ به موږ یادي بیا تاسو کار وکړو په ستې کوم ځان د لارې سره کار وکړو نو دا خو دې اپریشیشن په کار وکړو خو نه د جذباتو نه متاثر خلکو سوچ کو چې نه دا خو ګوره دا ځین ګروپ اف پالیټیشنز زما نه لګي یا ځین ادارو سره باندې لګي او هغه کریډیټ واغسته دا جوړي دا وسره مونږ لیکيږي وسته نه منم او دلته د خپل ځان سره سیم ملک سیم کنټری د خپل ځان سره منسلک کړل اوس دا زم اوس کیو به اوس په خپګې کوم دای جذباتي فیصله نو په ژوند کې چې په کم ځای کې ته جذباتي فیصله کې غواړې خپل ایموشنز خپل جذبات په کنټرول کې نشي ساتلې خپل غوسه په کنټرول کې نشي ساتلې خپل نفرت په کنټرول کې نشي ساتلې خپل خوشحالي په کنټرول کې نشي ساتلې نو ستاسو عقل به دې هغه شان کې بیا کار نکړي نو فیصله به دې بیا ټیک نکړي.